بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تفسیر بدی مبارک درسونو کې او په دې مبارک دوره کې نن به موږ ان شاء الله سورۃ یاسین شروع کوو. سورۃ یاسین د مکی سورۃ ته او پدی کی دری اتیا ایتونا او پینزر و کوگانی دی. موضوع دی صورت اغا دا خبر ثابت اول چی اخیرت را روان دی و اخیرت حق دی، او اللہ بدا انسانان پا دویم پر رجوندی کئی. د پیغمبر د پیغمبري مسله چې لدې ته بکی اشاره شوې ده، او د توحید د دلیل بکی الله بیان کړی. د دین مخکې چې د صورت شروع کوي، یو څو اهمې مسلې چې هغه د دې صورت سره تعلق ساتي. یوه مسله هغه ده چې د صورت یاسین په فضایلو کې چې څومره حدیثونه راغلي دي، هغه ټول ضعیف دي، ټول کمزوري دي، او یا موضوعي منګړت دي، سوای د یو حدیث نه چې هغه هم د علماو اختلاف دی، بعضې ضعیف کوي بعضې حسن کوي. او هغه دا چې کله په یو کس باندې زنکدني، نو د هغه په خوا کې سورۃ یاسین وایي چې زنکدن پیدا نه دي ویلي چې مړي په قبر کې پروت سورۃ یاسین پوهی نه، په قبر کې چې پروت سورۃ یاسین پوهی د دې څه فایده نشته. او چې کله دې مړ کیږي او ستا د تلاوت اوري، نو فایده به ورله ورکړي. حکمت پای کې علما دا ذکر کوي، سورۃ یاسین دې ذکر ویل چې په دې سورۃ یاسین کې د جنت باس دی، د آخرت تذکره پکې ده. نو کله چې دا مړکی دن کې د چې مړکیږي او زنکدنی دې دې چې کله دا آیتونه واوري، نو د الله سبحانه وتعالی نه امید پیدا شي. او حدیث کې دا راځي چې د مرګ په وخت کې په الله باندې څنګه ګمان کوي، نو الله به در سره هغه شان کوي. نو د هغې دپاره سورۃ یاسین دغه ذکر ویله کیږي. باقي سورۃ یاسین په قبرونو باندې ویل او په مقبرو کې ویل دا بدعت ته، او صرف سورۃ یاسین نه بلکې قرآن هر حصہ، هر حصہ د قرآن د په مقبره کې ویل د ناروا دی. دلیل وی دلیل وخه ده، بس دی سادګان دي موږ ته وی دلیل وخه. څوک چې کوي دلیل باغه خی، که څوک چې نه کوي دلیل باغه خی، څوک چې کوي دلیل بخي، نو بس پکې موږ ته ووایي ته دلیل وښایه چې نشته. نو موږ ته چې موږ خو په اصل باندې یو، اصل دا دی چې عبادتو کې توقیف دی، د ځان نه به عبادت نه کوي. موږ نشو کولی دا د ځان نه، موږ د ځان نه قرآن په مقبرو کې نشو ویلی. تاسو وایي شتي به دلیل وښایه، هاتو برهانکو. قرآن کې، حدیث کې، د صحابه کرامو نه، د څلورو امامانو کې چا ویلي، چا خو ثابت کړه کنه. چغې ټول ورځ موږ دا وو، زموږ په ملک کې غټه خبره ده کړې چې موږ د چا په مذهب یو؟ د امام صاحب په مذهب یو. نو چېرته د امام صاحب مذهب خو په دې مسله کې هم ولټوئ که نه؟ چې آیا امام صاحب دا ویلي دي چې قبرونو لاړ شي او مقبرو ته لاړ شي او هلته تلاوتونه کوي؟ امام صاحب چېرته دا خبره کړې ده؟ په دې ځای کې د امام صاحب مذهب ته نه ګوري، بیا په دې ځای کې بیا د علاقې رسم او رواج ته ګوري. او اصل وجه دا ده، اصل خبر ده چې ټول د خواهشاتو تابعداري ده،
د امام سبتابیداری په کوم نشته د امام سبا سره ټینګ کړي ده حقیقت ته چې وایم پاری څه دلیل لږ اصل د خوښت تابیداری ډيري خبري چې کله امام سبا یو خبره کوي او زمنګ د ریواج خلاف یو زمنګ د ټولګي خلاف نه بیا د امام سبا خبره نه مني د څه کنه نه امام سبا چې تعویز د مسله بیان کړي ده نه ده امام سبا چې ویلي چې قبرونو درګون لزی نه امام سبا چې ویلي چې نظرانه منښت د غیر الله په نوم کوي امام سبا چې ویلي دی یا علی مدد امام سبا چې ویلي یا رسول الله مدد یو ځکه مې ویلي نو به څنګه دوی دا داو کوي چې موږ د امام سبا مذهب یو د امام سبا مذهب ته علي راځي کچرته موږ د قران او حديث مسله بیان کو نو دې به د قران او حديث په مقابله کې څه شور را شروع کی موږ د امام سبا مذهب په دې ځکه ته راځي امام سبا مذهب عقیده کې ته نه دیات عقیده کې کله وز پلانې موزه پلانې ما چې ته د امام سبا عقیده خو موږ ورګ چې دغه عقیده څنګه و چې عقیده غو د قران او حديث ثابت ده او د امام سبا عقیده وم دغه کوم چې په قران او حديث کې ده نو عقیده ولا نه مانی عقیده ولا نه مانی او خصپاوي وي موږ په عقیده کې او په اصول کې ابو منصور ماتوریدی او ابو الحسن الاشعری په سروانو به ماتوریدی او په شعری په سروان او په فقہ کې د منځو د دس په مسایلو کې په چا په سروانو په امام ابو حنیفه په سی خا د منځو د دس مسله غټه ده کړه عقیدی مسله غټه ده د عقیدی غټه نو په عقیده کې ول امام سیب نه مانی په عقیده کې ول امام سیب نه مانی چې د غزي کې صرف مانی نو دی دوک یو ده یا ستا عقیده خراب ده او یا ده چا عقیده خراب ده د امام سبا اوغه کیدی نشي نو پاتې یو شو ده چا عقیده خراب ده ستا خراب ده ستا عقیده خراب ده ځکه د امام سبا عقیده نه مني یعنی دا چیلنج دی د اوس نه د قیامت پورې نور چې د مغرب باندې روخیږي دغه وخت پورې دا چیلنج دی څوک دې ماته ثابت کړي دا کم شرکیات او بدعیات او خرافات چې څنګه ملکی کیږي چې د امام سیب خوري دي څوک دي ثابت کی مته څه کې نور به د مغرب نه روخي چې خصو کې نشي ثابت ولې بل شي چې هغه چې موږ د امام سیب په مذهب یو نو قران په مقبره کې ویل شدي ناروا دي حدیث کې درځي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وي دخلوا لا تجعلوا بيوتكم مقابر دخلوا كورن مقبره مجلوي قران بك وای ګره کعقل الله چلو ورکړې پوښو دخلوا كورن مقبره مجلو متو دچ په مقبرو کې تلاوتونه نکي تاسو كورن کې تلاوتونه کوي که تاسو په کور کې تلاوت نه کوي نو تاسو په کور کې په مقبره کې سفر اخبات شي اده زوږ په ملکونو کې چې کیدا سوره یاسین راغستې دي زنانو د ځان سره سحر رواني او دا ومه او دا دریمه او دا سلو ختمه ده ما انزل الله بها من سلطان دا الله په شریعت کې په دې باندې څه دلیل نشته دا ختمونه او دا شن دا ختمونه چې قاریان راجم کی او غویله سپاری ورکی زمونږ د دوره تفسیر چې الحمدلله په نسبت د نورو دوره تفسیر په دغه غوړې فواید ډیر زیات دي سیده دا بس بدوي چې بس بس زینو به کومس کې پاتې شو تر بس بس زینو غم وړې بس بس زینو بر د زوې مترجمه به وکم روانه خدای چې کوم مسایل ته واست بیان شو په دې دوره کې د ته توبل ځکې نشي ملایوي ماته یو کس وی سوره بقره تاسو سره پاس یو مېش کې ختمه کړه موتیم عبد الله بن عمر په نهو کالو کې ختمه کړه پنه وکالو ک عبد الله بن عمر رضی الله عنه سره سوره بقره ختمه کړی ده او موت پورا قران چې نه په میش کې تیو کړو به شو ختم کو خوشاله یو موږ سره ختم کو قران په دې قران کې سوچ کول واري دین فواید او احکام را وېسته واري خبره ما څه کول ده ختمونو ده دا چې قاریان راجم کی دا میشتي زموږ په شریعت کې او دا مزيري مړ پلانې دی او قران په سي پلانې وای
مړ پلانې دي او قرآن پسې هغه پلانې وایي چې ایس هم نه دی بلکې بعضو قاریانو او مولیانو هغه ټیکهداران دي څه دي دلته مړه ټیکهداران لیدلي که نه د ټیکې ونیسي بیا هغې له کسان بوزي نو غټ کس سره خبرو کې د چا چې کار وي چې مال به په یو کس باندې مثال کې سل یاده راکوي دی به دې کسان له څو ورکوي اتیاله او یاله ورکوي دغه شان هلته هم دا مولیان ټیکې نیسي ګرځي کم ځي کم مړی هغه بس ورای بس موږ به در ختم وکړو به دومره کې داسې ګپ نه لګوم وګورئ داسې دې لپاره نه کوم چې تاسو وخاندي دا خبرې نه په چا باندې بهتان لګوم او نه به د چا سره دا کار شتي داسې تاسو ته هغه خبرې بیانوم کومې چې دي زموږ په ملک کې زموږ په علاقو کې نو د دې بعضو مولیانو خېټه غوړېږي دی چا په مرګ باندې څوک مړ شي بس خوشحاله الله دې مړ کې مریم نه دی کېږي څوک هلکه چې مړ شي ته پسې کې دعاګانې ورته کوو چې الله دې له برکتي ژوند ورکړي برکتي ژوند خو یې موږ بس کوو داسې کې نو دې ټیکه ونیسي هغې له به یې دې کسان راولي لکه مثال کې کسان یې راوسو شل کسان به ختم کړي زر ته په الله باندې قسم خورم ماته کسانو په خپله ویلي دي چې موږ به پکې ټیکې نه وې وروسته به توبه ویستو او موږ به ختم هم نه کوو هغه هلکانو ته مه وجي بس لږ وړقېږي راوړقېږي بس بیا راځي هغه عیسه ورکړه او خپله مې دې جیب ته واچو د الله په دین پورې ټوغې او لوبې دا خو د دوی سره به الله حساب کوي خو دغه عوام د هغوی هم دقیق وختي ګورئ دا ټیکه داران یې خوښ دي څوک یې خوښ دي دا ټیکه داران یې خوښ دي سوچه دین ورته بیانوه ورته وایه وایه که پلار دې مړ شو قرآن وایه اسې قرآن وایه ستا د پلار په کې حیصه ده که پلار دې مړ شو مونځ اودس کوه ستا د پلار په کې هسې حیصه ده دعاګانې د هغه دپاره ډېرې غواړه دا ورته رسي که چېرته عمره او حج وله کوې وکوله که تا ځان دپاره کړی مخکې د هغه په نوم چې ته جومات جوړی چې ته کوه جوړی چې ته صدقه کې نه وتوین کېږي خو چې دوی ته وایي چې ختم وله وکړه دیګ باندې کړه دا شارټ کټ لار ده څه ده شارټ کټ په ټول ختم باندې څو خرچه راځي چا د اندازه شتي سپارو راځي کوم دی په دې 5000 هم وینه راځي نو په 5000 کې کیسه ټوله ختمیږي ښه نه ده په 5000 کې او به خلک یادیم چې پلانې په پلار مینو وګوره په پلار مینو په خلکو پسې قرآن وي دا خبره اورېدو کې ناشنا ده پلانې په پلار مینو په خلکو پسې قرآن وي کل نفس بما کسبت رهینه هر نفس به د هغه د عمل د لاسه قیامت پورز ولاړ حساب کتاب وسوږي دله بل څنګه قرآن وایي بیا دا نور ختمونه چې دي د خبرې نه خبره جوړه شوه دا نور ختمونه چې زموږ په دې ملک کې کیږي په غل پسې کوي په ډاکو پسې کوي او دا توپانی ختم دی او دا مرچکو والا ختم دی او دا پلانې ختم زمونږ یو زکی ته زمونږ یو خپل او دا غینه والی ورکه شی و چې ته سږی کې پروګرام زنانو غینه والی ورکه شی والی به ګران او ډیر غوسه و خپو موځي مې زال لا به رخکاری کې ته صبر کوسې شی وې مدرسې کې مې پی سي ورکړی دا واړه پسې د مرچکو ختم کړی وي د مرچکو پی سي مې ورکړی دی وړو له نو مې د مرچکو په ختم بس وې به نه ته مې وینه وې کزه ژوندې مې زه به وینه وې چې د مرچکو دا ختم څنګه وي الله یې څنګه تبا کوي دا به کوم نمونه خو دي شي توپاني ختم او مرچکو چاته نور نمونه معلوم دي ها تور صادر ختم د کانو ختم او د ول رضا ان نمونه خو دی یو ختم په دې کې د رسول سم په زمانه کې نو او لازم به چې تورې چې تورې رنگ د بګ بدل کوم به کار خرابې د شي دی ولا هغه دغه جوړ کړي خبره ولا برابر کړي کنه تور چې وي تور یو هغه چې کوم بیماری یا د چا سم مشکلی هغه ويره دغه په حقیقت کې چې بل رنگ نه دی کم رنگ دی تور رنگ دی وي دا ټول دې خپل خېټي په ساتي الله دې دغه ته هدایت وکړي او د عوامو ته دې الله هدایت وکړي او دوه طرف ته چې دینه
مشکل لس او بخړی دی وس مېړاندې دي دغه طرف ته مشکل لس صرف عوامو کې نه دي او نه صرف په دغه قاریانو صاحبانو او مولیانو کې دي سید مولیانو قاریانو کې خدای بیماری شو چې دینی خرڅ کو خالت عوامو تم بیا زاره به شنه شي چې دا خبره نشته په شریعت کې خدای و دی واقع خپل بیانې هغه موږ غویل نو هغه کوونه دغه دغه هغه کوونه تاسو ته ما قصه بن کړو زموږ د ملګری هغه خبره کوله وی کلی کې مو بس ته خلکو سره راغې په تعزیت کې چې دا دغه نشي دا ختمونه متونه د قصې نشتی ای تاسو کوی وی ټول مراتین کړی حق چې څوک باندې دغه څه خبرې نشي کول نو دا ټول بیا من غلی شو چې بس ته صبر وکړه د مولوی صاحب د الله راو لسته به علاج وکړو وی دی چې ګور مولوی صاحب راخکار شي و چې څنګه راخکار شي دی پور ماته مولوی صاحب دا سره دا به ادب دی وی چې دا یې سم نشتی نو ته دې چې کارو کې د پوکه زمونږ هم دماغ راو به ول او موږ سره سشتي نو خو تاره ته ویل چې شتي اوس په دې پوکه مولوی صاحب پاسې وی چې الحمد لله رب العالمين بئنا بسم الله الرحمن الرحيم دشتي وبكينس يا خلق ما تجي وصفر كي جواب كنا وصفر وصم قرم قرم كيري أغم دي النر سلي دي أغوي يزو باسر ما يجي بسم الله الرحمن الرحيم دانشتي يا خلق را قرم شو جي داس خبر شو جي دانشتي نو ما چې دومره تاسو نه انصاف نه انصافي کوي چې ما په سره ګرم شو چې داسه خبره شو چې دا نشتی په دې مولا په سينه وري نه ګرمي کوي چې داسه خبره شو چې دا شتی دلیل خو د قران او حدیث نه صفا خبره وکه واضحه چې کوم ځکه کې دا سره غلي چې شتی نو خو سید دې جواب خوده غدې نه ته شتی هغه سوي هغه وي نشتی نو په دې باندې خبره نه ثابتېږي چې شتی او نشتی او یا چې دی زمونږ مولوی صاحب بکول او یا زمونږ سابق صاحب بکول د سورۃ یاسین په فضایلو کې یو حدیث هم صحیح نشته د محققین علما دا خبره کوي کوم چې محدثین دي د کوم تعلق چې د رسول صلی الله علیه وسلم د خبرو سره لري او یو مشهور حدیث دی چې د هر شی زړه دی او د قران زړه هغه سورۃ یاسین دی دا صحیح روایت نه دی دا چې زوږ په ملکونو کې چې دا ختمونه کیږي د سورۃ یاسین د سوپر سلور دیر شپې لري ها سلوي خبري و پیری هر مبین باندې اذان او دې سره دا ختم شو چې څومره مبینه به ګرځي پاره باندې ځان ول دا ختم شو بس بګي و پیری وی دا ختم شو بس وی سلوخ پیری و دا ختم شو دا سانی لاری دی د قران د ختمولو چې دا کورنی لاری دی خپل ځان نه جوړی کړی دا ټولې کمزوري خبرې دا بس وی چې حدیث وی چې خبره د دنی خوخه او د دوی نه خو خنو دوی وی چې دا خبره کمزوري ده نه دا موږ نه وایو د امت علما او محدثین ټول دا خبره کوي چې دی مبارک صحیح سند ولر روایت نشته نو چې صحیح سند ولر روایت نشه زما اوس ته څه کار دی چې رضان نه بغي دي سونه ثابتو او رسول سلام سوي دي دغه کې دی من کذب علی متعمدا چا چې په ما باندې قصدن دروغ جوړ کړو فليتبوا مقعده من النار نو دې دی په دنیا کې ځل زیب کی به کمزږي په جهنم کې رضا لځه بوکي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به خبره کول بغیر تحقیق نه د پکار اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یاسین الله علم دې د دې ټکو په معنا باندې الله ته دې پته څه مطلب دی بعض وی د رسول صلی الله علیه وسلم نوم دی یاسین او طه دا کمزوري خبرې په دې څه دلیل نشته چې یاسین او طه دا چا نوم دی دا د رسول صلی الله علیه وسلم دی یاسین دې څه دی لکه الف لام میم الف لام را دا شان څنګه چې دا غي موږ ته پته نشي چې څه معنی ده نو دا شان د یاسین په تنشي جدي سمانه
والقرآن الحكيم قسم دے پا قرآن باندے چید حکمتونو نا ڈک دے قسم دے پا قرآن باندے چید ڈک دے دا حکمتونو نا دا خبر مگ سر پا سورة البقر کی تیر شید ومن یؤت الحکمتا فقد اوتی خیرا کثیرا او چالا چالا حکمت ورکی حکمت نمورا پا قرآن باندے پوها پا دین باندے پوها دیزی کیوی والقرآن الحکیم پا قرآن کی دن سدی حکمتون ری نو کلی چی با دی قرآن بانی پوه شوی نو تا سر حکمت راغی و تا حکیم شوی ستا هر خبر و بید حکمت ندکی پا شرط دی چی با قرآن بانی پوه شی اینکا لمن المرسلین یقینا تیخا مخاد لگلش و پیغمبرانونا قسمی او خوڑو پیر قسم دا پارا اس جوابی کہا قسمی ولی او خوڑو نو پا دی چی یقیناً تا خام خا دا پیغمبرانو نئی نو دیزی که اولا که صدق او حقانیت تا قرآن بیان شو بیا حقانیت تا چا بیان شو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم قسم پا قرآن بانی خو قرآن ثابت تشتیز که خو پا اللہ قسم او خوڑو او دیزی که دا مسئلہ چی اللہ سبحانہ وتعالی لا جائز دی او دا غم ارزی دا چی پا ہر مخلوق بانی قسم خوری او مخلوق دا اللہ دا نوم نالاوا دا بلچا پا نوم بانی قسم نیشی خوری دا مسئلہ مکس رمخ کی تیرے شکر چمی دا قسم مسئلہ بیانا والا علی صراط مستقیم پلا رانی غیر تسکیه دا اللہ لے طرف نا دینا بدو بکسی شکی قرآن دے حکمتونو والا دا قرآن نازل شئے پچا دے پا آگا کستے چا اللہ وی وی یقیناً اے پیغمبرت دا چاہنے دا کمو خلکو نے دا پیغمبرانو نے بے صرف دا نا علا صراط مستقیم اللہ وی تپنی غلارمی تنزیل العزیز الرحیم نازل شوی پتا باندی پا نازل ولو دا زور ورزات رحم کون کی اللہ نازل کرے دا قرآن دی خبری تا کسا مخ کی اشارہ شوی دا سوسو زینو کی چی دا قرآن دا نازل ول دا تکے لفظ نازل ول دلیل لے پا دی منچہ اللہ پا کم زکی دے اللہ پا عرش دا پاس ہے نو زکی قرآن نازل کرے کت خواہ قرآن ولی نازل کرے دے لِتُنذِرَ قَوْمًا مَا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ دا دید پارا چی ویرِ اغقوم چی ندیر ولشوی پلاران داغوی فهم غافلون ندوینا خبر دی دا سوک دی مکی مشرکان آغا خلق با یرے چی دا غوی پلارانو تا یرے ندور کرشی پا شرکی پراتے دی اسماعیل علیہ السلام نا اروس دوی تا پیغمبر راغلے ندی راغلے چکر نا پیغمبر دوی تا نی راغلے دوی زرون سخشوی او دا ابراہیم علیہ السلام آغا دین آغا تیم پاتی شوی دے آغا تیم گڑوڑ شوی دے بلکہ دا زان نے نوی دین جوڑ کلے نوی دیدی پاری تا دوی ویرے لقد حق القول على أكثرهم يقينا ثابت شويد حجة بديرود دوي باندي فهم لا يؤمنون ندوي من نرودي ثابت شويد بديرو باندي دا حجة دا اللہ پا علم کی دا خبر دا یعنی پا لوح محفوظ کی دا لکلے شوی دا چی اکثر قریش او کافران با ایمان نرودی زکا اللہ دا خبر کرو دا خبر اللہ کولیش بل سوکی نیشی کولی ثابت شوی دا خبر پا دیرو بندی چوی با ایمان نرودی اللہ تا نمخ کی نپتر وی پلانے با ایمان نرودی یا پلانے کنومی مواخلی اس خبر
دي کې څوک دا اعتراض نشي کولای چې الله ایمان باندې وروړي نبی او سړي صاحب کتاب ولي کوي دا غي جواب من کړي څه جواب دی ها الله ته پته ده مخ کې نه نو الله ته ضرورت نشته چې هغه انتظار کوي هغه وخت او چې پلانې مړ شي بیا الله ته پته ولګي چې د ایمان راوړو کرای نه وړو هغه نه بد الله خبره کوي نه الله ته مخ کې نه پته چې دی په کفر باندې مري کدی په ایمان باندې مري نو صبر ته ضرورت ها صبر ته انتظار ته ضرورت نشته نو ځکه الله دا خبره وکړه فهم لا يؤمنون نو دوی ایمان نروڑی انا جعلنا فی اعناقهم اغلالا یقینا منگا گرزولی دی پسٹنو ددوی کی توقنا فهی الی الاذقان نداد زنی بوری دی فهم مقمحون نددوی سرنا پور تکڑے شوی دی توقون دلاس اللہ دوی تا عناد دا سزا ورکی چا اللہ دوی پا سٹونو کی توقونا چولی خانو مکی مشرکانو پا سٹونو کی توقونا ہو دید کی توقون مراد چی اللہ بن کری دی دا حقنا نو چی کلی یو سڑی تا پا سٹ کی توقوا چی او دا زنی پوری دے کتے شیخوا دے خوا نیشی کتے دغشن اللہ سبحانه وتعالی دوی لان دا کری دا حقنا او غٹ سزا دا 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 غٹ سزا ندے چی اللہ یو حسی زنزیر رواخلی استا سٹ تے ہوا چی دا غٹ سزا ندے غٹ سزا دا دا چی اللہ استا سٹ کی دیسی توق و دیسی زنزیر ہوا چی چی حق تا دی نپری دی دا غٹ سزا دا اللہ ویدوی لما دا سزا ورکڑی دا وجعلنا من بین ایدیم سد او گرزول دے منگ مخی ددوین دیوان ومن خلفیم سد او شاد ددوین دیوال ہر طرف تا دیوال والا شئر دیزی کم دیوال مراد دغ دیوال لے چی ددوی او دا حق پا منز کی دے اسمان تا گوری زمکی تا گوری کائنات تا گوری بیا ملانده دی عبرتی نیشی غست نو خود دیوالو نوالا شوی دی کر فا اغشیناهم نو پت کری دی منگا دوی این لانده کری دی منگا دوی فهم لا يبصرون ندوه سنين وسواء عليهم أو برابر دا بدوي باندي أأنذرتهم كتيري دوي لرازا أم لم تنذرهم يا ونيري دوي لا يؤمنون إيمان نروني زده ده عناد ده لسه ده ايمان نور نجره ورکه والفايده نورکه ده عام خبره نده بلکه ده پیغمبر يره خود دير خلقه لفايده ورکه يره ورکه وله و يره نورکه وله ده دير خلقه بحق برابر نده خود ديزي كي جي ده كم كافران و خبره كي جي ده كم كافران دي ده زديان و عناديان دي اللا ده ورزي سمر زر تيزي تيري كي یو سور زمخ کی منگو ان اللذین کفروا سواؤن علیہم انذرتوان تنذرهم لا یؤمنون پا سور بقارہ کی او دی قرآن تا چی منگ ناسیو بحمد اللہ و توفیقی ہی او دا اللہ شکر دے پا دے نعمت باندی دا زمنگا دری پنزو ستم اورز دا چی منگ دی قرآن تا ناسیو او دا دری پنزو سورزی زخو پی نیم پوشوی چی دا سنگ تیری شویدی ہاں آگا کسان پی پویی گی چی کم تنگی نو زخو پی نیم پوشوی چی دا سنگ تیری شویدی دا ورز او دا جون دوم رزر زر روانی دوم رزر زر تیری گی دری پنزو سورزی زمان دا جون نبی دوم رزر کمی شو او دا رتبو چی دا ورزی بیا پا جون کی نرازی مل بشی خورو لبلار شی او دا دری پنزو سورزی چی تیری شو اس کے دیکھ چاہ
مهنت او کوشش کړه به خوشاله چې زما غدری په سورز ختیر شي زه بیا ولې غواړم حکم چې کوتای کړی ده په دې ورځو پسې به جاړي اوس موقشتی من سره الله ته رجوع په دې مبارک مجلس کې د شرکت کولو چې د باقی ورځې باقی وخت موږ فایده واخلو دې قسم مجالسونه او د دې مبارک وختونه چې یوسو شپې پاتې دي په دې میاشت کې یوسو شپې پاتې دي میاشت ختمېدو ته یوسو شپې پاتې دي د قرآن د دورې ختمېدو ته نو کېدی شي والعلم عند الله چې دا زمونږ اخرنی دورې شي کېدی شي دلته دا ناسته داسې ملګري به موږ سره وي خو دا که زره روان کړه له ژوندی ومه نو زه به بیا تاسو ته ووایم چې موږ سره ملګري وو خو اوس نشتي وشتي کېدی شي روان کړه له ته بیا ووایم چې نشتي او کېدی شي را روان کړه له څوک تا ته دا ووایي هغه چا چې به درس کوو هغه نشتي یوه موقع ده موږ سره دی ژوند بله موقع نه راشي صرف یوه موقع ده چې لاړو د سترګې بندې شوې که نه به یوه موقع هم الله موږ له بلنه راکوي اوس موقع شتي نو درې پنځوس ورځې دومره په تادې کې تېرې شوې تا څه کړي څه نه کړي د هغې خپل حساب کتاب ځان له وکړي باقي چې څو ورځې دي دا ښه تېرې کړي په دې کې رجوع وکړي الله ته انما تنذر من اتبع الذكر یقینا یر ورکیت هغه چا ته چې روانېږي په نصیحت پسې یعنی ستا یره فایده ورکوي هغه چاله چې په هغه کې دو صفات دي اولنۍ صفت پکې دا دی چې په نصیحت پسې روانېږي وخشی الرحمن بالغیب او یریږي د رحمن ذات نه په غیبو سره دا دوه قسمه خلک یا د دوه صفات چې پکې د نصیحت قبلی او ته ماته نصیحت وکړي زه د الله نه نه یېرېږم نو ستا خبره به ومنم نه منم او که تا ماته نصیحت وکړو او زه په نصیحت پسې روانېږم نه عمل پسې نه کوم زه به ستا په دې خبره عمل وکړم نه نو چې کله د تم څوک نصیحت وکړي د قرآن او د حدیث نه د هغه شکریا ادا کوه زموږ په دې پښتنو کې دا ډېر غټ مرض دی ته به ورته نصیحت وکړي تاته به داسې ګوریږي پوهېمه زه هم پوهېمه زه وایي د هر سړي خپله مرضي ده داسې کوي که نه کوي هر سړي خپل قبر دی ځه دې حربو کې دا ډېر ښه عادت دی د غټ نه غټ سړی به وي که نه که نسب کې وي قوم کې وي بدن کې وي په مال کې وي په هر څه کې خو چې نصیحت دی ورته وکړو نو جزاک الله خیر دا به ته لازم وایي خوشاله شي ته ماته نصیحت منی نه منی دا دویمه مرحله ده خو شکریا به ستا ادا کړي زموږ خو دویمه مرحله پرېږده په دې اوله کې دلله سټ مات کړي زه وایم موږ ته هم پته ده موږ هم ګرځېدلي یو تبلیغ کې ته اوس موږ ته خبرې کوي موږ چې داسې خو نه یو چې په څه نه یو پوه نه تا ته یې نصیحت وکړو که د ده په دې نصیحت کې غلطي نو ته هم واپس په ښه طریقه نصیحت وکړه چې وروره ډېره مننه چې ته زما سره دومره محبت ته زه دې پوه کړم خو ستا دا مسله دا غلطه ده بې پوه که هېڅ خبره نه ده خو داسې جواب ورکول چې د هغه خیرخواهي او د هغه مینه محبت هغه ته په سین له وکړي نه دا د مسلمان شان نه دی فبشروا بمغفرة وأجر كريم نزير وركدتا فبخانا وبلو يجر سرا إنا نحن نحيي الموتى يقينا من جندك ومري ونكتب ما قدموا او لیکو هغه عملونه چې مخکې لیږي دوی و آثارهم او هغه عملونه چې وروستو یې پاتې کړي دي دا ټول هر څه لیکلی کې بیا دا خبره یاد ساتي انا نحن نحيي الموتى کې موږ ژوندي کوو مړي مړي په دوه قسمه دي کم کم یو هغه مړی چې زړه مړلی یو هغه مړی چې ساتي وته دی دا دوړه لره ژوندي کوي دوړه مړی په دې کې داخل دی
بل دا چې ټول اعمال لیکل کیږي مخکې چې سری ګری دي ورسته چې سری پاتې کړي. نو خبره اسانه نه ده مسلمانا، مخکې د شاتم ده، نه صرف مخکې او نه صرف شاته، مخکې تپوس شاته دي سپاتې کړي دي تپوس، مخکې دي سلی ګری قیامت شاته دي سپاتې کړي. ته چې مړ شوې د دنیا نه لاړې نو شاته حالات څه وو؟ سړی زما د حالاتو سره څه کار دی؟ نه، ستا په کې کار دی په هغه کې په کوم کې چې ستا لاس و. یو لار دې کولاو کړی وو د فسق او د فجور، کنه دکان دې کولاو کړی و، سینما دې کولاو کړی وه، یو حرام کار دې کو دا دي کنه و آثارهم شاته دې پرېښود دې به تپوس کی کور کې ټی وی ډش ته مشرې د علاقې ته مشرې د کور ته مشرې د ډیرې ستا په سرپرستۍ کې ګناهونه شوي دي، ډېر څه به تپوس کی. نو احتیاط ډېر زیات کوی ور. وكل شيء أحصيناه في إمام مبين أو هر شيء لكل هدي منغا بخكار كتاب كي هر شيء لكل شيء دا دا ستا سوچون نی دا سوچون جیتا کے دم لکل کی گوره پزرک استا خبر راشی لا عمل دی بکره نی اللہ تا معلوم اولی کلی کی نو سچی کوئی دا هر سن اٹھ کی گی نو چی که دا غیر مخ کی یو لاک پیری سوچ کوا چی را کم کار چیز کوما پا دیب اللہ رازی کی گی و که ناراز کی گی با ندین بعد اللہ سبحانه وتعالی یو واقع را اوڑی نووی وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرِيَةِ او بیان کدوی تا مثال دا کلی والو اذ جاء المرسلون کل چرا للاغی تا پیغمبران دا واقعی را اوڑی چی التا مخ کیوی چی دا پیغمبر سا دے رشتی نی دے زمان دا پیغمبر سا دے رشتی نه لګل شو نه الله وی دغه یو پیغمبر سما نه لګل د مخ کې ما نور لګلی وی نو بیا وره یو واقع وی الله وی هغه واقع چې هغه د مکې د مشرکانو نه مخ کې را پیښ شوی نو پیغمبران مخ کې لګل شوی دا پکې ثابتېږي بل دا چې څوک په پیغمبرانو بس ټوغي کوي دغه انجام څه دی دا یو کلی و بعض مفسرین نمونه ذکر کوي څوک وی انطاکیه او څوک څه او څوک څه خو په هغې سړي څه مضبوط دلیل نشته الغرض دا چې دا یو کلی و څه و یو کلی و الله ورته درې پیغمبران لېږلي و درې پیغمبران الله یو علاقې ته یو کلی د لېږلي دوی په هغوی باندې بدفعلي ونیوه چې د کومې ورځې نه چې تاسو راغلي یو موږ سپېره شوي نو په اوله کې خدای یو پیغمبر د دوی سره لګیا و او دا نصیحتونه بیا الله دوه پیغمبران نور راولېږل دا دویم چې کله راغی نو دوی دا دوه ووهل او جیل یې کړو او سزاګانې ورکړې الله درېم راولېږو بعض مفسرین د هغوی هغه نومونه هم ذکر کوي وایي صادق او مصدوق او شلوم او بعض نور ذکر کوي چې دا درې پیغمبرانو دې خلکو د دې پیغمبرانو سره بس مباحثې شروع کړې هغوی دروغجن وګڼل هغوی تکذیب یې وکړو په دې منځ کې یو نیک سړی بل راغی چې هغه مرسته وکړه د دې پیغمبرانو او دوی هغه مړ کړو الله پکې هغه واقعه هم بیان کړې ده اذ جاء المرسلون کله چې راغله هغې ته پیغمبران إذ أرسلنا إليهم اثنين كلاش وليق المنقى غويت الدواء فكذبوهما وغوي دروغ جنو غنل دواني دروغ جنو غنل فعززنا بثالث نو مزبوط كر المنقى دغ دوانا بدريم سرا فقالوا نو
إنا إليكم مرسلون يقينا منغا تاسوتا رالي قليشويو. قالوا ياوي جوي قوم دا خبر وكرا ما أنتم إلا بشر مثلنا نيتا سمغر بندگان يئيز من بشان دا خبر مكسر مخي تيري شئيو دا كفار سرغت شبه داوا وما أنزل الرحمن من شيء او ندي نازل كري رحمن سشي إن أنتم إلا تكذبون نيتاسو مگر دروغ وايي. قالوا ربنا ويغوي ربنا رب زمنگا يعلم إنا إليكم لمرسلون يقينا منگا تاسو تخام خارا لقلي شويو الله تبتدو إليه وما علينا إلا البلاغ المبين أو نشتي بمن باندي مگر رسو الكاردي. قالوا يا غوي إنا تطيرنا بكم يقينا منغا سبير شو استاسو بوجا تكرنا جوي تاسو راغلي من سبير شو أنا سلام دي دين دارو تديس خلق وي تاسو چې راغلی دی کلی ته به دې کلی کې اختلافات پیدا شي. ته چې ویدې جومات ته راغلی نو جومات کې څه پیدا شوي دي؟ اختلاف. ابکه حق خبر وکړه اختلافات پیدا شو. چا حق نه وي هر سړی به خپله لار روان و هیڅ نه کیدو. اکثر به کور کې یو کس دیندار وي دا مور پلار یې بېدینې خویندې رونې بېدینې نو ده ته وایي وایي ستا د لاسه دا کور سپېره دی وایي حالانکه د ده د لاسه برکتي دی سپېره خو د دې ګناهګارو د لاسه دی برکت خو د ګناهونو سره ورکېږي. برکت ته څه سره ورکېږي؟ د ګناهونو سره د الله د عبادتو سره خو برکت ښه ډېر راځي. بیا دلته دا مسله د ساتئ چې زموږ په شریعت کې دا بدپالي نشتي. رسول صلی الله علیه وسلم لا طیاره حدیث کې راځي لا طیاره بدفعلی بنه نیسی. سنگ بدفعلی چی سهر سهر موی دا پلانی سپیره مخلی دلو یو رز مطول بیخانو گروز دا تقدیر دا مسئله دا خود اللہ دا کارون طول دا چای دی دا پلانی دا مخ پا دی کسی کار دی اللہ یو کار لکلی دا پلانی دا مخ بندولیش اللہ ندی لکلی دا چا مخ ورکولیش نیشی قرز مور که و سهر گنی بیا بسی شی تو دو روز بیا سپی رای ده نیشتی نو بشرت کی سزیت روانی خارغا وازی و رو الگوا پر شو ده رسول سلموی چی ده بدپالی چی واپس کری کنه ده شرک تی ته واپس کری یعنی خارغا واز اگه تا دومره زور ورخ کاره شو ته واپس کرده از اینه ده ده مسلمان طریقه نده و ده دین شریعت منع کرده ها خپال نیوه پا شریعت کی داشتی. رسول سم بکل نا کلا دیو علاقیت روانو نوم به وارو نوم به خیسته و ایزا اللہ و بگه خیر را که ده نوم خیسته ده دیو کس نوم به ولیدو کلا چی رسول سلم صلح و دیبیه که صلح علی کلا نو سوکر آگه ده مشرکین و طرف نه سوهیل او سوهیل ده سهل ناغسته شه سهل سانتیات ہوئی رسول سموی سوهیل راگه وز بخبر آسانش دیتا خف آل نیوه ہوئی نه ده خف آل نیوه ده سری داشتی لکه تر وانی یو کار ده پارا یو کس ده سر ملاو شو تا دیتا پوزو که استا نوم سلاغوی حسن نوم ده خف آل ونیس حسن یعنی خا نو خپا اللہ چیزا مونگ دا کار بسی دا بخ کاری دا بخی نو خپا اللہ رسول سموی چی دا یعجیبونی دا زمان خواختی خوب بدپالی پا شریط کی نیشتی دا شن دا ساروس را عقاید تلل
د تورو چیرلو سره د تورو کټو سره او د منګو سره او د اډوکو سره او د پیزارو سره د زو په شریعت کې الحمدلله د ټول غن بلا په دې کې سون نشته او د دې تفصیل هغه مخکې شه لا لم تنتو کچرت من نشوي تاسو د دې دعوتنا سلوي جواب ته ویلي کې تاسو من نشوي منګم هم دلایل خایو تاسو چې زمونږ د شرک خره نسو ته وی لنرجمنکم خامخ پکانو بمولو وليمسنکم منا عذاب الیم او خامخ وبرسي تاسو تا زمنگنا عذاب دردناک غد ناشنا دلیل ور نکو وی که غلی نشوی نسکو پکانو مولو وجنو دا خوار سڑے کولش دا قم قلیم کئی دا خلی ولیم کئی جی دماغ کارنگی دا کار خواغم کولش پا کار خدا جی تا ویلے وی که غلی کئی گئی نو چی منگ دتم توس دلائل پیش کنو خبر بستا سو دڑی وڈیش نا پا گنزلو دا دا باطل پرس رو سو دلائل لی زی تفصیل دا نظم زیادم چلا صورت ختم شی دا باطل پرس رو سو دلائل لی یو جیل تا بدی واچو ستا بدی واچو جیل تا دویم حکومت کی بدبانی کیسو کی بدنام بدی کی یا پا حکومت کی واسطہ دا پتا بس دا غرا ہو نو دریم عوامو تا بدی بدنام کی سب بہتان بدبانی ہو لگی چی دے بلوز ماولو دے جنی سرا بلوز ماولو دے والی یعنی دس اوز بلے لار نیشتی چی دے سرے سنگ غرے کم نو راش پا دی علاقہ کی بدنام کا نو خلق بے خبر خلق بے خبر نا ہو ری نو یہ طریقہ دا ہوئی دادا چی مر بدی کی مڑکی بدیم گورے سب سمت بدی چلے دے حق کے بدا تا اس دا پستی پستی الواگانی او دا خوگی خوگی الواگانی ملائی گی پدی کی مرگو مرات لیشی رات لیشی کی نیشی راغلی پکی دے اس پہ یہ واقعہ ہوا اور پدی نیجدی آئی تونو کی مرگ پکی مرازی نو کنزلی برتم که یو طریقہ دا پرونی او کس ما تا تلیپونو کو چی دلتا زمانگی دیرے والا طول ورش پتا تا کنزلی کی لگیا دی بھائی روجہ دا برکتی میاشتا ہے جوی بگی دنگی کار کئی پریزی لگیا اس ما سوچ کو چی ردی سے جواب شتی منگا الحمدللہ طول ورز او بیشپا دا قرآن سر تیرو دا اللہ پا توفیق سر اللہ جی قبول اکی درس تفسیر بیا تراوی بیا قیام بیا ویتر دعاگانی پا دیکی الحمدللہ غورز شپا تیرش او دا غریبانان سار نما خواب بوری کنزلی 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 نسوم را خوش قسمتی دا چی سوابون الحمدللہ پا دی درسونو پا دی منزونو کم دو دا آغا طرف هم دلات دل را روان دی منتی خبرو منیو سمر خوش قسمتی دا او دا غریبانانو سمر بد قسمتی دا سیو کرو خپل زانی تبا کنو ریسی مونک خو کد دی پا زی چطا پیو مسئلہ کی زمان سر نلگی دا اور آغلی وی پا ما پس او ما تاویلی وی چی تا گوری مسئلہ بیان کردی دا مسئلہ دی غلط دا ما بکی نولی وی پا خو اخلاقو چی اللہم جنتی کا دا کم مسئلہ دا چیز ما غلط را ما تا بیان کی بیانی کرنا ها غلط ہوا بس زبا اعلانو کن طول امک جوی زمان مسئلہ سوا غلط ہوا که زمان غلط نوا نو زبا پوکم چی نرونو زمان مسئلہ سید استاسو دا غلط را تاسو نئی پوشی نکر حق حق ثابت شی بے اومن خبر ختم شو خود دا خوص طریقہ نشو کن نو دا باطل پرست یو طریقہ داری چی پتا پسی بکنزلی کی پتا بس لگئی بدنامی بلگئی ایو کس ورکڑیو پا ما پس سو وقت که دیر سخی خانده ولو تاسو دیر نپی جنی من جو گره دیر با مخ که سلی کی پا ما پس دا دوی پس او دیر رب که دا خیمو کارو بارده دا اولی خبره دی درو بوتا دوی ما خبره ما اللہ دی کی اللہ دی دب خلو که دا خیمو کارو بار چی جور شو مزیدی بید اللہ نسخ والی تاجر شوی دا خیمو
دریم خبره زما د قران او د حدیث سره د خیمو د کاروبار څه کار دی؟ کما یو مغلطه بیان کړي نو زما په مسله باندې څه وکړه؟ رد وکړه. خو د دې څه کار شو چې ته خلکو ته وسوې چې د دې کاروبار دی؟ زما د خیمو نه زما قسم قسم تجارتونه کاروبارونه او هر څه مې شوزه شو. نو بیا څه حق دی باطل؟ اگر حق تو باطل ثابت ہے خوبی ہم باطل ثابت نشو او ستا اگر باطل حق ثابت نشو. تیو مولا دے پاکستان کی دیر مشہور دے نمی نالما نم اگر ستو کی بے خیر نہیں پریدو ہے اگر تا چاویل ہوئی زتلو من پاکستان تا چی دے پاکستان تا اگر لے دے نو تا سو داوائی پکا چی دسر خبری ہوکی اگر خبری ما سر اسو مشتی پرتی دیر سر و کمپیوٹر کی دیر پارمی خودی جنا باز نمانی نبیو تو خواهیو ندیو تو جواب کی ہوئی دی بیا کس تلی گلی دا کس ما تلی لی گلی دیو تو پر جواب کی ہوئی چی ما تی زی نده معلوم چی دیو اس کم جی کی دا خود تی ما تی زیو خواهی کم ما دد خزی ویڈیو جوڑا نکڑا او پر انٹرنیٹ میں ونخی جوڑا نو زمان نوم با بدل کی نو ما سوچ کو جی دا بدتمیز بدکردار خدا دی دا خجودا خبر ہے او واضح ہے دا بے نسل دا بدتمیز دا بدکردار انسان دا خبری آسان دا گولون غبرتن را اولی خدا خبر آولی خود دیتا زا حیران شم چی دا اللہ بندہ تا دیسی ہوا ہے چی مک با کینو دا دلائل و پرانا کی با خبر سکو اب واضح ہو کنو دا سا خبر ہے شو چی تیرے اسلی خور و مور و خزا و خاندان دا یادے نو دا باطل پرس چکر دی درجی تا ورسی دو کنا پوشی چیر دوی سر نور سا دا دوی سر سنیشتی دا غریبانان دی منگا الحمدللہ دا درسون دا دعوت دوم رو خنا چلو چا دا بچام دی سر دوی ننی دی کری چی دا دا کاروبار دے و دا دا خزا و دا دا مور و دا دا خاندان ایز منگی دا سر سکار تی کچر تا مسئلے غلط بیان کرا نو پا دی مسئلے بولا ردو کو مسئلے سر زمان کار دے دا خاندان و دا ذات سر زمانگا کار نیشتا ونے دا کاروبار سر زمان کار دا باز خلق ہوئی کن پس رحمان مولانا سے بیادوی دا دا پلانی جو کی تجارت تے و دا دا خیٹ غٹا دا و دا خوراک دیر کے و دا لکا زمان دا خیٹ سر و دا خوراک سر سکار دے دا خود دا دا کس پکو خلقو خبری خوراک دیر کی تیم کوا کن وی دا پتہ انسو کیلو شملی یادے وی دے سکلی یو تا دا لسک وی کیلو سکلی تا شلوز کا تا چا منکڑے تا سا شل کیلو وز کا دیر شو وز کا خولکہ دا سا مناسب خبر نا دا اسی خخ کاری دا خبری سلی بی سمرس پخ کاری کچھ تا چا سر دی اختلافی پا یو مسئلہ کی اغا مسئلہ بیان کا پا اصول و پا آداب کی خود آغا پا ذاتیاتو کی اغا تا کنزلی اگر باندی کیسو نکول دا دا باطل پرست و خلق و طریقہ دا قالو اغوی ورتوی پیغمبران ہوئی طائرکم معاکم سپیر والی استاسو سردی اتاو چی سپیری دا استاسو دی خپلو اعمالو دلاسی این ذکرتم ایا کچر تا نسیت کی تاسو تا نو انکار بکوی بل انتم قوم مسرفون بلکہ تاسو قوم یی دہدنا تیری دن کی خدق خبر روانی وجاء من اقصى المدینة رجل یسعا اوراغ داخر سردخار نیو سڑے چی منڈی والی داڑی نیک سڑے ہو بعض مفسرینی نوم ذکر کے حبیب ابن موسیٰ النجار وی جرا منڈی والی ہو کیلی را کسر نیرا منڈی والی سیوی قالوی یا قوم اتبعو المرسلین اے قوم زمان تابداریوکاید رسولانو اتبعو من لا يسألوکم اجرا تابداریوکاید آغا چا چی نغواری ستا سنا سبدلا
وهم مهتدون أودي بهدايتي وما لي لا أعبد الذي فطرني أو سوجد ما لرى چی بندگی بنکو مداغ ذات چیزی اول پیر پیرکڑی یماد سمرخ کوری طریقه بندی را سڑی دعوت کهی برا دیر پو سڑی ری او پاتیشه دی پیغمبرانو سر و دی نیکانو سر او کل چی سڑی دی پیغمبرانو دی نیکانو سر پاتیشی نو دی خبرو نی دی خبرو نی پتا لگی او کم سڑی چی دی علماء سر دیر کی نی پاسی نکدی پورا مولانی خو سمر مولای نیم خو مولای خبر پویگی طریقه ولو ورزی نیکانو خلقو سر چکینی نو نیک بشی دا غوی اغا طریقه بایزده که پختو که مطل لیکن وی دا مولا پا گاون چی شوی نا مولا بشی دا دم پا گاون چی شوی دم بش چی سنگ دی خواه که خلقی دا غشم بطه نو دا سور خواهی خبری کولو گوره دا دعوت طریقه دیزی که کم تک استعمال کو ویزه بس سنگ عبادت نکم دا آغا رب چیزه اول پیر پیدا کرده مطمئن چیزه اول پیر پیدا کرده دا خودیم منی نو چی پیدا کردی منگیو نو بیده بلچه بندگی کول خدا ظلم شو ویلیه تو رجعون او خاص غطب تاسو آبس که گئی اتخذ من دونی آلیا ای زبانی سمسی وادالانا نور معبودان إن يردني الرحمن بضر كو غالي مال الرحمن زاد سزرر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ننشي لريك ولا زمان سفارش ددوي سشي ولا يوقظون وندوي مال رخلان سوليشي كشتر الله عذاب راغي ندا معبودات نزما سفارش کولیش و نما خلاصولیش اینی اذا لفی ضلال مبین زبا یقینا بدر وقی خامخا اخکار گمرائی کی امام اینی آمنت بربکم فاسمعون یقینا ما ایمان را ولده استاسو پر ربانی نو دا خبر واوری صفای لانی اوکو دیتوی موحد دیتوی حق پرس زمانگا بازو مانی چیر مزاقی پتا خیر روا چولیو رپ رپی پی سمرش آغا ماماو کاکاو قومو دا بس دا خلکو دا خبرو دا لاسه بده دا پیغمبر طریقه پریدی او دایدی گروه تا صفای لانی اوکو وی پچا می ایمان دی ستاسو پرب او دی تعبیر تو گروه پچا ستاسو پرب هر خبری اسی دا خبر ننکڑی بلکه مناسبت تی دی تکی دیزی سر لکه سنگ چی و اولقی سحرتو ساجدین پریوتو جادوگران پس بانی پس سجده بانی قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون من ايمان رول برب ده موسى وده هارون هيك دي دون امور تسزور التجتا سنو منا تفسير ربوي نو فرعون مزان تربوي كده نو دي خبر واضح كده چې موږ دا رب نه یادو هغه رب یادو چې دا موسى و هارون عليهم السلام یادي دیزی که اشاره کرده بای خبره که و استا سورب پکرده چی ایمانم پی راوڑه وی ما خوبی ایمان راوڑه مفسرین لیکی وی سنگ چی ده خبره کرده ده طول را جمع شو را پن شو پاغه بانده وروی ده انگل ده غپ ده خیط ده غپ سر پا خیط او پا مرئی او دوم رو و پا لط و پا سکونو وی ده کلمی تی بارت رو وچی او ده دماغ او ده هر سیت روی سو چکنی کو بلکن اللوی قیل دخول الجنه اویلش واغت و رستو دمرگنا ننوزا جنتا اگوی ملکو ساتی ہوئا تکنا اللوی دقا وقتی وقتی منگ سووی جنتا نوزا قالو یاغا نیکان خلق نیکانی قالو یاغا یا لیت قومی یعلمون هایرمان
چې زما قوم پوی دے بیم دا قوم سر غم تی بیما غفر لی ربی پا خبر پوی دے چی بخانو کرما ترب زمان دا غید لاسا وجعلنی من المکرمین اوی گرز ولم زد ایزت کریشونا ایزت را اللہ راکو وما انزلنا على قومه من بعده من جود من السماء او ندر علی گلی منگا پا قوم داغ باندی ورستو داغن اسلخ کرد اسمان اللہ منگ سلخ کری ندر علی گلی پا قوم باند یعنی دمر کمزوری منگ نیو اللہ وی او نداغوی دا قوم دمر زورورو چین اسمان نورترس زورتو لخ کرنا وما كنا منزلين او نيو من قرالي قنكي ان كانت الا صيحة واحدة واتبعي داوي مقر يوچغوا فإذا هم خامدون الناس باغوي ملبراتو اللہ يبا يوچغم ختم کری دیو نبی عدیت گورا افسوس پر بندگانو یا حسرتن علی العباد های افسوس دے پر بندگانو ما یأتیم من رسول نرازی دوی تسپی عمبر الا کانو بی استازئون مگر دوی باغوی پوری ٹوغی کئی اللہ وی افسوس تے پا دیسے بندگانو چی پیغمبر را گئے در ہدایت پارا دے سکی دے پا غبور ٹوگی کئی علم یارو کم محلکنا آیا نگوری دوی چی سمرت باکڑی دی منگا قبل ام مخید دوینا من القرون دا قومننا انہم الیم لا یرجعون چی بے شک آغوی دوی تا نرا واپس کی گی اللہ وی سوچتی ہو کی گنا حل تحس منهم من احد او تسمع لهم رکزا اللہ وی چتا سورت طاہ کی سورت مریم کی وی چتا کشار مورد لے قدمون قومون چا اللہ تبا کری عادیان سمودیان حلوت علیہ السلام قوم نور نوح علیہ السلام پر وقت چی کمو نور دیر قومونا اللہ وی چھتا سوکم پر گلی دلے دے چا خبر موری دلے دا چھتا سکشار موری دلے دے تا سی اللہ ختم کری دے غٹو وَإِن كُلُّ لَمَّا جَمِيعُ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ او یقیناً شان دادے ندے ہر یو ددوینا مگر طول بمنگتا زرکڑے شوید در طول با منگتا مخامخ کی گا اللہ وی با کم اورز تامت با اورز وستدین بعد اللہ سبحانه وتعالی پا بلکہ پا دی رکو کی دا قدرت دلائل خی او دا حشر دا اثبات تا پارا چی با دویم پیر با دا مڑی را پاسی دی دا پارا دلائل او دا آیتون واضح دی سری پی روان ترجمہ کو و آیت لهم الارض ارض الميتة او مرز مكا وچه دا یا مرز مكا دا مرز وچه دا یو دا احيينا چرا جونده اکڑا منگا غا و اخرجنا منا حبا او روباس داغین دانی فمنو یا کلون نباس داغی دوی خوریی بازی ہوئی طول دا خوراک لائق نہیں نوزے کے باز ہوئی وَجَعَلْنَا فِيَا جَنَّاتٍ مِّن نَخِيلٍ او گرزولی دی منگا بدیز مگا کے باغونا دا کجرو وَأَعْنَابَهُ دَانْگُرُو وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونَ او روانی کری دی منگا بدی کی چنی لیا اکنو من ثمری دا دی دا پارا
تخري دوي دميود اللانا وما عملت ايديهم او ندي جوركري دي لرا لا سنود دوي افلا يشكرون ينولدوي شكر نوباسي وزغورك الروجماتي كي قسما قسم بروتا دبراتي لياكلوا من ثمر خردا ميويدا اللاتي وما عملت ايديهم الله يدعو الى سنو بكس كمال نشتي افلا يشكرون شكر بهدا كوا او چی بندی که دا بانی دا میوی او دا رزق او دا خوراک دا روجه که ما کلی سور بقره که منگ دا روجه یا مسئله بیانه ولی ما حکمتون بیانه کرو یا روجه ولی اللہ فرض کرده یو دی دا پارا چی دا دی نعمت احساسو شی منت دا سحر نده ما خام پوری سنگ پتا دا وقت تیر شی نو سوچو که کده او با بلکل نوی سوچو که دا خوراک تا تا نمیلوی دا یواب تا دواب تیستا با سهل نشکر بادا که فلایش کرو سبحان الذي خلق الازواج كلها پاک دیا غزات چی پیدا کری دی جوڑی طولی کلها طولی مما تنبت الارض داغین چی رازر غنی از مکان ومن انفسهم او دنفسنو ددوینا ومن ما لا يعلمون او داغسن چی دوی بی نبویگی دا بوتو دا علماء وی وی پا بوتو کیا تیا زر جوڑی دی وی نا اللہ وی پاک داغزاد چی جوڑی پا دی بوتو کی پا انسانانو کی پارشی کی جوڑی جوڑی کھلی ومن ما لا يعلمون اللہ وی آغا سب کی ایک تاوستے لا پتم نشتی بھائی کم جوڑی دی فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون سورة حق کہ اللہ قسم خوری وزا قسم خورم پاغا سا جتا سوئی نہیں او پاغا سا جتا سوئی نہیں نہیں نو سچی ہی نو آگر دیر دی کسی چی نہیں نو آگر دیر دی سچی نہیں نو آگر دیر دی اللہ وی دیر خوب کتا اس تمعلوم ندی وآیت لهم اللیل او نخد توحید دوی دباراش پدا نسلخ من النهار رو باسو منگ داغی نورز فیذا هم مظلمون نو ناسا پا دوی پتیارکی والشمس تجری لمستقر لها او نور روان دی دپارا دوخ مقرر داغی حدیث کی دارا جی چی ہر ورز دا نور چرت جی دا عرش لان دی اللہ تا سجدہ لگئی او بیدہ بلی ورزی دا پار اجازت واخلی روز آنے دا دی نور دا کارت او یہ ورز بدی سی رائشی چی دا نور بلار شی دا اللہ نے با اجازت اخلی نا اللہ بوتی وی پا آغازی واپس لار شی با کم جی چی را غلی نا کم جی نبرا اوخی جی دی پا مغرب بنو بیر اوخی بیر با قیامت چی یا دلتا مطلب دا دے والشمس تجری مستقر لے چی نور روان دے مقرر وقت پار یعنی قیامت پوری چی قیامت رائشی دا نور بس جی دے با مختم شی ذالک تقدیر العزیز العلیم دا انداز دا دزور ورزات و پوها والقمر قدرناه منازل او سپومی انداز کری دا منگا یا انداز کری دی منگا دا غید پارا منزلونا یا زیونا سو منزلونا ای اتیش منزلونو بانی دا تیری دا سپومی چی اولا کی روخی جی کنا ندا پا سو زیونو پا سو منزلونو زی پا اتیش بانی دا ای بیزان لتفصیل لے اتفصیل تنیشو کول حتی عادک العرجون القدیم تردی چی روا پشی پشان دا سانگی دا کجوری زلی چی بلکل آخر اگه ختمش نا دا کجوری دا سانگی اگه زلی سانگی نی ناغی پشان نرائی بلکل خکاری لشمس یا بغی لها ان تدرک القمر ندی نمر لرا چی آسان شی ندی نمر چی آسان شی دی لرا چرا لاندی کس فومی وللیل سابق النهار
او ندش بمخي كي دون كي دور زينا ديو بل نيش مخي كي ستا موريد لي ها كي دي نيش جدي سوش او چي دي سوش ابا قامتي دا نظام بطول ختمش وكل في فلك يسبحون او هر يو بغبل زيد اگر زيدو كي لامبوي هر يو بغبل مدار كي اسمان بغلارو كي روان نه ده يو بل سر تكراوي گور اسمان كي سمر ستوري چه ده يو بل لمخي لورزي نه خا لار دي خطا كي نه طول نظام ده الله و ده جازون برا گرزي كره نه ده جازون تو ويله شوي د مخ کې نه چې وای تاسو له بدیش جاز درځي مخې له پلاني پلاني ټیم باندې تاسو بل ته لار بدلوي یا پاغې کې لیټ لګولی خدن په کې انسانان ناشي د هغوی دا غر غر سرونه دي بایکې غر غر دماغ پراته دي خو دې ستورو کې دماغ کمزي کې دي په دې نور کې او په دې سپومۍ کې ولې دوی د یو بل سره نه ټکراویږي ولې د دوی نظام نه ګډوډ کېږي ولې دوی یو بل له مخې له نه ورځي ولی دا ورځ د شپې نه مخ کیږي ولی شپه د ورځ نه مخ کیږي د کی چې نظام چلون کې رب العالمین دی و آیت اللوم او نخد تا قد دوی د پار دادا انا حملنا ذریتهم چی یقینا منگا سوار کڑی دے نسل ددوی یا بچی ددوی فی الفلک المشعون پا کشتی ڈککی دم دا اللہ طاقت نخدا چی پڑی ڈک کشتی کی خلق ناسی و پا عبو کی روانی او چی سیلی راشی دا غی سرا دوی تاویگی یو طرف تا بل طرف تا پا عبو دا پاس روانی دیکی چی تا سو چکی لگ ڈیر ناشنا خبر دا گو رہے سرے سوچ کی راشی دا عبو سی شیرے ندی سجی سم دے پا دی که لارشا اللہ دا قدرتون ناشنا قدرتون با ترخ کارش بیا پا دی اوبو دا پاس کشتی دوم برا درنک کشتی دا پا اوبو دا پا سر روانه او کانه چه وروا چه اوبو تا اوڑو که کانه وروا چه کات لارش او دا خط کشتی کتنه چه در اللہ قدرت نخده که وخلقنا لهم من مثله ما يركبون او پیدا کړی دی منګ دوی لرا پشان د کشته هغه شی زونه چې دوی سورلی کوي باغی باندې بعض مفسرین وی چې دین مراد اوخ دی څنګه چې د اوبو د پاره د کشته او جزونه دی نو دغه شان د صحرا کشته هغه کومه ده هغه د اوخ دی او یاد دلته مطلب من مثله هر هغه شی چې نه انسانان پې سورلي کوي نه هغه ټول پکې دننه داخل و ان نشا نغرقهم او که وغواړو موږ نو غرق به کو دوی فلا صریخ لهم ولا ينقذون نو نه به یې د دوی دپاره مددګار او نه به دوی خلاص کړی شي کشتۍ خو به دریاب کې پرېږده چې دې ته خو الله امر وکړو دا خو ختم دي خو چې دغه اوبو ته الله امر وکړي او په دې وچه راشي بیا هم څه خیال دی څوک یې بچ کولی شي نشي دا هم د الله د قدرت نښه ده الا رحمت منا مگر د وجه د رحمت زموږ نه ومتاعا الى حين او مزی ورکولی تر یو وخت پوری زکه دوی پاتې دي یا د الله رحمت دلاسه او یا درې چې وخشتي جون لا پاتې دي و اذا قيل لهم اتقوا ما بين ايديكم او کله چې ویل شي دوی ته ويري غيدا غزاب نه چې مخکستان سودې و ما خلفكم او هغه چې ورستوستان سودې لعلكم ترحمون د دې لپاره چې به تاسو رحم وکړی شي دا کوم عذابونه چې مخکې دي او شاته
او رستو ها نه وکله چې دوی ته ویلی چې ویریږي د هغه عذاب نه چې مخکې ستاسو دی او هغه چې وروستو ستاسو دی دواړو نه ویریږي. لکه چې د هغې د لاسه چې کومه سزا ملوي دنیا او د آخرت عذاب د یو جواب دی. دویم جواب مخکې وروسته اسمان او ځمکه یا عذاب د اسمان نه ویریږه یا عذاب د څه نه ویریږه د ځمکې نه. عذاب راځي یا د اسمان نه راځي یا به د ځمکې راځي. مخکې خبره د اوبو روانه کړه چې اوبه به یې تباه کړي. نو د عذاب د اسمان دی که د ځمکې دی؟ که باران شي د اسمان شو، که اوبه شي زلزله شي او دریاب شي دا خو د ځمکې عذاب شو. الله دې موږ د ټولو عذابونه ساتي. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم أو نرازي دوي تسنخا دنخو دربد دوينا إلا كانوا عنها معرضين مگر دوي داغينا مخگر زونكي. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله أو كلجي ولشي دوي تا خرج کئی داغینا چی در کردی تاسو دا اللہ قال الذین کفروا و یا کسان چی کافران دی للذین آمنوا و غا کسانو تا چی ایمانی را ولده انو طعیم من لو یشاء اللہ و طعما ای خوراک ورکو منگا غا چاہتا که وقتی اللہ انو خوراک بی ورکڑے وی اغتا ان انتم الا فی ضلال مبین نیتا سو مگر و گمراہ ایخ کارکی. چی کرا دویتا نسیتو چی خرچو کئی اللہ بستا سو پدی معلونو کی خبر کتوا چی اللہ بدل معلون خدیر کی او دا کم چی رسر دام دا اللہ دی. نو دوی سوئی وی دا غریبانان چا غریبانان کری دی چا اللہ. نو سوئی تا پا منگ بانی آغا سوک مال دارا کئی چا اللہ غریبانان کری سنگ ناشنا شبہ بے پیش کر وی دا چا اللہ مال دارا کولے خوا اللہ بے مخین مال دارا کرے وینو تا منگ تسلوی جی پیسی والا ورک ولی اللہ والا مال نیش ورکولے اس اللہ والا ورکولے شو. نو چې الله نه دی ورکړی خو بس د الله غریبانان خوښتي چې الله غریبانان خوښتي بیا غریبانان پرېږده که نه څنګه ناشنا خبره. نو جواب د هغې دا دی چې نه الله که غوښتی دا خبره ستاسو صحیح ده که الله غوښتی دوی به مالداره کړی وی خو د تا ته چې الله وایي چې ده باندې خرچه وکړو دا امتحان دی د الله او په دې به مالداره کوي په دې اوس ورسېدی که نه که داسې موږ کینو چې نه الله نه ورکولی نو نه مو تا به څه کوو. اس پر لارے کی اوکستا ولی دو رو جماعتی ٹیم دے غریب سرائی سوم نیشی دقی سان لارے کی ناس تے دوم رو سر سنیشی چی رو جب ماتی کی توے اللہ والا رزق نور کی تقدیر کی نیشتی نا کہ اللہ والا رزق ورکولے پخابے والا ورکڑے دیس خبر شو اللہ والا رزق ورکی خو پتہ امتحان روستے دے او ورکی بولا دا رزق ستا پا ذریع یا ستا پشان دبل انسان پا ذریع بیام اللہ رزق ورکو. دا خبر دوی باطلو. ویقولون متى هذا الوعد ان كنتم صادقين اویدوی کلب ایدا وعد کیتا سرشتنی ما ينظرون الا صیحة واحدا انتظار نکی مگر دوی دیوی چغی تأخذهم جرا وبني سدوي وهم يخصمون ودويبا جغري كي لا كما شغله ها ده قامت اسرافيل السلام ذكر شبيلي وي رابشي بدويبا قامت بدي سي حال كي جديبا باسونه كي خرسول بكي غستل بكي حديث كيم دراجي هيك دم بقامت رش سلاو بدوكان كي ولاري ده بل سري سره بريت كي او هيك دم بسرشي قیامت برایش
فلا يستطيعون توصيا نتاقت من الريد وسيت كولو دم روخ بوس رب يعني جو وسيتو كي دلت خدي تشغوي ويكلا بدا وعد رازي كلا بدا قامة رازي كلا بدا عذابون رازي الله ويرابشي رابشي صبرو كي او چی درمانی رایشی کن اللہ وی نو دوم روخ برا سرم نیچی بیا وسیعتو کی ولا الى اهلهم یرجعون او نبخ بالکور ولو تا واپس کری کیگی او نبا واپس کی دیشی او نواپس لیش ونفخ فی الصور او پوکی بوکریشی بشپیلی کی یو غرط جون اللہ مختصر کو بدووٹا کو کی غرط جون اللہ مختصر کو دا مرگ نا دا دغش پیلی پوری با قبر کی جون تیرہ وال منگو رے یا پا دری مراحلو یا پا سلورو تیر شیویو بعض علماء دری ذکر کیوی دا سلورم دا زورت نیشتے نیشتے کمو نہ داغین بعد دنیا ترارو نہ مور دا خیٹم دنیا دا نہ مور دا خیٹ سا دا دم دنیا دا نہ بیا داغین بعد برزخ جون دے قبر وما يتعلق به دا طول برزخ دے او بیا دا آخرت جون دے یا با جہنم کی یا با جنت کی ادری مراحل نو دیزی کا اللہ یو اوگا جون پا سوٹکو کرا جمع کو دوکی سلوی دیسے بھائی نا دیسے نا دیسے نا اوغٹ خبری ہاں دیسے کی دیشی یو حدیث کی در عزیز چکلے یو سڑے نے کاملے مؤمنی او پا قبر کی دے دا سوالوں نے جواب ورکی نو پا دباندی دا برزخ دا زندگی دا قیامت دا غشپیلی پوری دا دیس تیری گی لکن مازگر مونی چکے لکہ اس نوح علیہ السلام تو گو رہا کم وقت کیا غمر شہر او دا قیامت پوری دا طول وقت باغبانی سمر بطیری گی مازگر دا منزد دا وقت چیرے خبید نوح علیہ السلام چکم دشمنانو اگوی بانی یو یو سکرن دا غا وقت نہیں سابی گی یو یو سکرن دا غا وقت نہیں سابی گی سو مگران عذاب چی خوالہ دلتا را طول را غنی کو وَنُفِخَ فِي الصُّورِ او پوکے بوکڑیشی بشپیلے کی فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ نو دغا وقت بدوی دا قبرونو ناق پل رب تمندی وی یو ذکر اللہ وی کنے کعنہم جراد منتشر مولخان یا چھ تیر جرامات چھ قالوا وي بدوي يا ويلنا تبعيد زمن دبارا من بعثنا من مرقدنا چارو چت کرو منگا دا قبرنو زمننا مرقدنا زيادة خوب يعني ودي ده سوچو كي یعنی کافران چکل دا قبرون نر پاسی دو جہنمیان نو دوی تا دا قبر آغا عذاب لخ کاری دو نوی دا غین چار پاسولو آغا عذاب را بانی خود دا خوش دیر سخ عذاب لروان شو دا چار پاسولو هذا ما وعد الرحمن دا خو آغا دا چل و ذکره رحمن ذات وصدق المرسلون ورشتاوي لو بيغمبرانو خو بیسا فائدہ نہ ورکے وی من لوی چا رشتاوي لو بيغمبرانو رشتاوي لو خدا والا سا فائدہ نہ ورکے ان كانت الا صيحة واحدة الندي دارو چتولدوی مگر یو چغدا فَإِذَا هُمْ جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ نو دغا وقت بدوی طول زمن بمخی حاضر کریشی فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا
بس نن ورځ به ظلم نکیږي په هیڅ نفس باندې ظلم. ولا تجزون الا ما كنتم تعملون او بدل به نه درکړی کیږي تاسو ته مگر دا هغه عملونو چې تاسو به کول هم هغه بدله به تاسو ته ملاویږي. الله د چا سره ظلم نه کوي. اوس د دې نه بعد الله سبحانه وتعالی د جنتیانو تذکره کوي. ان اصحاب الجنه یقینا جنت والا. قیامت بروز به دا خلک په څو ډلو کې تقسیمیږي؟ دریو کې که دوو کې؟ دریو کې. کم کم دي؟ السابقون اصحاب اليمين اصحاب الشمال. عرف ولا اصحاب اليمين دي جنت تبزي خو جنت ولا بيت وقسم دي. السابقون دي تذكره براشي بسوره واقعك الله وي مخكي كيدون كي دي هر عملت نو مخكي كيدون كي دي قيامت بورس او دابا دا عرش بخيلس دا الله سره خوا کې قیامت پورې دلته دا ډېر اوچت خلک دي. دویم دي اصحاب الیمین جنتیان او دریم اصحاب الشمال جهنمیان. دلته عامه تذکره د جنت والا ده او چې جنت والا وویلی شي نو دا دواړه پکې دننه دا دواړه پکې رالو. ان اصحاب الجنه یقینا جنت والا اليوم نن ورځ في شغل فاكهون فمشغول تياكي بي مزي اغسطون كي بي الله مصروفة بين الديرو او سنگ مصروفة ني جي الله اعلانو كي زي جنت او دا انامونو دوی تميلوشي نو بيد يو برسر سر سنگ مصروفش که خیالم کړی کله چې موږ سبقونه ویو دا انعامات به میلاو شو ریزلټ به تقسیم شوی که نه د خوشحالۍ ورځ به وه که نه یا دې دورو کې د ختم هغه ورځ شي نو بیا د هغې نه بعد دا شور شغرب او خبرې او درې هلته ولاړ یو دوه دلته ولاړ یو څلور دلته ولاړ یو. اکثر د روژې نه د ورځې ختم شي دا ماښام بانګ هم په بعضو کسانو باندې دلته ووایي لکه هغه خوشحاله یي چې زمونږ کم دغه لپاره چې راغلی وو مقصد دپاره هغه سرته ورسېدو نو مصروفه یي سړی نو جنتیان به څنګه مصروفه یي. الله وایي مصروفه به یي قسمه کوي الله مزې به اخلي. الله لنډه خبره وکړي او ډېرې خبرې پکې دننه راشي. فاکهونی وایي مزې به اخلي ځکه که د هرې خبرې تفصیل یې کولی نو بیا به خبره ډېره اوږدېدې خو نه لنډې وایي مزې به اخلي. هم وأزواجهم في ظلال دوی او د دوی خزی به په سورو کې على الأرائك متکئون په دنګو پالنګونو باندې به تکیه وهونکي. د چېرته تجربه وکړه وګوره د قرآن که پوئیگی پی او ترجمه ده سرعی او با ترجمه یا بخپل پوئیگی دی قرآن که ده جنتیانو ده باسو گره پا دی که با ده متکیون یت تکیون ده تکی بڑی رازی دده لگولی ده دده بلگی اخی که حکمت داده والعلم عند الله چی ده دی جنتیانو ده ملاگانی پا دنیا که پا عباداتو سرعی رستدی شوی دی نزک دیزی که اللہ وی تکیه بلگولی ڈڑا بے لگوولی پا دنگو پا لنگونو پرے خمو بنایسی ڈڑی بے لگوولی یو بلتا بے مخکڑی او شاعتا بے ڈڑی لگوولی ہر زکی دا قباس کی نو دا جون بے دا سکون جون دے خو پا شرط دے چی جون دا دنیا اگی که سخت مراشی دا اللہ پا عبادت کی آگا تا تیر کی نو علاوہ تا پا آخرت کی راحت ملاوی کی نو دی پا دنیا کی سخت تیر کردی اللہ والا راحت اورک خوب دی کارنکی چیتے ہو چیزا پا دنیا کم راحت تیرو ما
د الله لپاره زره برابر تکلیف نشي برداشت کولای، عبادت نشي کولای، ځان نشي ستړی کولای، او چې لاس اوچت کړي نو په بل جنت کې به ګزارم نه کیږي. نو ته به څه محنت وکړي، کوشش به وکړي، الله بدله د هغې په بدله کې ډېر څه درکړي. نو عبدالله بن عباس رضی الله عنهما ویلي جنتیان به د قیامت پورې د خپلو بیبیانو سره ناسي، مصروفه به پسه کې. نو په دې کې علماوي مصروفه به جنتیان د عام خونه غستوره، او عبدالله بن عباس وایي نه، مصروفه به د دې ښځو نه په خونه غستو کې. ولې؟ وایي ځکه چې دلته تذکیره د ښځو وشوه، فی شغل هم و ازواجهم، مصروفه به او دوی یو څوک د دوی بیبیانې، نو دوی به مصروفه د ښځو سره. او په دې سره د سړي خونه غسته هغه پوره کېږي، او لذت پوره کیږي، او د خزم لذت په دې پوره کیږي چې کله وسره خواږی سوکی خواږی وسره خاوني. لهم فيها فاكهة، د دوی لپاره به په جنت کې میوي، ولهم ما يدعون، او د دوی لپاره باغ سي چې دوی غواړي. لنډه خبره الله ختمه کړه، د دوی لپاره څه دي چې دوی غواړي. په سورة الانسان کې، سورة الدهر کې، الله د دې جنتیانو د اوصاف بیان کړي. جنتیان به دا کوي، دا به کوي، خبره ډېره اوږدېږي. هغه سورت تقریبا دوه نیم مخه دی. څو مخه دی؟ دوه نیم مخه. خبره ډېره اوږدېږي، نه الله لنډه خبره وکړي. وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا، او که ودلیدو او غزېدې ولیدو، نو ناشنا نعمتونه دي، وَمُلْكًا كَبِيرًا، او لویا بچای ده. لنډه خبره الله راجمع کړه. خوی ناشنا بیا نعمتو، الله خاطر با چاہیدا. اس کے تفصیل شروع کی نو دا صورت اسیم دنی مخرے بیا بسی چی خبر ہوگا چی اللہ دی سکر لکر لند خبر ہو کی نو دلتے شروع کرو لہم فی افاقی دا ہوئی پارا بکی میوی دی سڑے مخ کی بوچی دا بای نا ولہم ما یدعو نو چی سغوالی ابو تا ملاوی کی دا طول نو چت نعمت اغداری سلام قولا، سلام دے بتاسو وینا بکی جنتیانو تا، من رب الرحیم، دا طرف دا رب مہرباننا، دا اللہ دا طرف نو بی سلام مچو لے کی، اللہ با پخپلا جنتیانو باندے سلام اچھے، او جنتیانو با پخپلا غگونو باندے اوی. وامتاز اليوم أيها المجرمون، أو بولشي جدا شينا مجرمان، ده بدر ناشنا وخي. أو دي خبر أو دي آيات ده دين ده مشارات نوم لما تكلي ده ده وي اختيس بين كلي سي الدنيا كي خمون طول يوزيو د مجرم، د جنتی، د جهنمی، د منافق، د رشتینی پته لګي ظاهري ټول یو شان دي لګیا دي. خو د قیامت په ورځ به دا اعلان کیږي په عرض محشر کې چې وامتازوا اليوم ايها المجرمون، ای مجرمانو تاسو جدا شئ د دې جنتیانو نه، جدا شئ. د سوچ خبره دا ده چې ته به په کومه ډله کې پاتې کیږي، د دوی سره به جدا کیږي، او کله دوی سره جدا کیږي. ما تاسو ته وایم چې نیکانو خلکو ویښته دي آیت سپین کړي. امام حسن بصری رحمه الله ملګرو به ته موږ سره نه کینې، ګپ ډېر نه لګې، هغه زه به کینم خو زه به یو څو خبرو کې مصروفه یم. وایي څه خبرې دي؟ یوه وایي څنګه چې تاسو ته پته ده چې حدیث کې دا دي چې کله الله آدم علیه السلام پیدا کړو، نو داغه په خی لاس کې هغه ته څوک خو جنتیان، او په ګس لاس کې ته جهنمیان خو. نو زه په دې سوچ کې یم چې په هغه ټیم کې زه په کم طرف کې ومه. دې خبرې ډېر مصروفه کړی.
دویمه دا خبره ده چې حدیث کې د دې چې کړه د ماشوم د مور په خېټه کې صدور میشي تیری شي نو ملک راشي او ملایکو کې هغه د فیصلم د دولي کې چې دی خوشبخته بدبخته دی جنتی دی جهنمی دی که څه دی نو زه دې سوچ وړم چې زما خو فیصله شوې ده خو چې څه فیصله شوې ده. دریم دې خبرې په سوچ کې وړم چې قیامت پر ورځ به عملنامې تقسیمیږي. الله وایي چې بعضو ته به خیلس بعضو ته به ګس دې سوچ وړم چې زه به په کومو یو کېیمه او یوې دې خبرې په سوچ کې چوړی یمه وامتازو الیوم ایها المجرمون اعلان به کېږي چې جدا شي ای مجرمانو نو پته نشته چې زه به د دغه جدا کېدونکو سره یمه که نه د چا نه چې جدا کېږي په هغو کې به یمه. دا د سوچ خبره محنت او کوشش دا په تا باندې دی. رب العالمین خبره بیان کړه خبره واضح کړه پیغمبر دا خبره مونږ ته راورسوله علماو بیا بیان کړه د دین اخوه مرضیه غستا ده په دنیا باندې مونږ څنګه پوهیږو څومره ښه پې پوهیږو خو دا د دین مسلې دي نو په دې کې دا بزن بالکل دسې نه انګاره کړي چې زه په هیڅوم پوه نه شو. دا کمې خبرې چې ما وکړې والله لازم که دې کې د جور سوچ وکړو نو خوب به هم در نه شي خو په شرط دې که چېرته جور سوچ دې پکې وکړو. الله سبحانه وتعالی زموږ په حال باندې رحم وکړي. ألم أعهد إليكم يا بني آدم أيا حكم نوكر ما تاسوت أولاد آدم ألا تعبدوا الشيطان چی بندگی مکوی د شیطان. دا بالله وی جهنم یانو ته مجرمانو ته ما تاسو نه ویلی چې د شیطان بندگی مکوی. انه لکم عدو مبین یقینا هغه ستاسو دپاره ښکاره دشمن دی. وان یعبدونی او دا چې بندگی وکړئ زما هذا صراط مستقيم دا لارني غلار دادا ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أو يقينا قمرا كريدي دي شيطان ستاسو نديري دلي دير خلقي تبا كريدي شيطان. أفلم تكونوا تعقلون أين تاسو دا عقل نكار ناغستو. په دنیا کې دا خبره ښه واضحه ده او په آخرت کې چې رته الله بیا وکړي نو بیا خو موقع هم نشتی. الله به په آخرت کې وایي جهنمیانو ته چې تاسو په خپلو سترګو لیدلي وو چې د شیطان خلک تباه کړي دي جهنم ته بولي تاسو بیا هم عقل کار نه کوو بیا هم په دې شیطان پسې روان وای. هذه جهنم دا جهنم دی التي كنتم توعدون هغه چې تاسو سره یې لوز کېدو. اصلوها اليوم نن اوځئ دې ته نن ورځ بما كنتم تكفرون په سبب د دې چې تاسو به کفر کوو. اليوم نختم على أفواههم ننرزب مور ومنغا بخلود دويباد وتكلمنا أيديهم أو خبر بكي من ترى لا سناد دوين وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون أو قوائي بكي خبيد دوي فاغ عملو نوچي دوي بكوال. نو ده كم جينا بطا پتش گورا عمل ناما زمك بخبري كي ملائك بقوائي كي الله بقوائي كي ستاد بدنون با پخپل ستاد اندامون با پخپل خبری کئی پتی گی رسنت
د چانه و پټ شي د چانه ته پټېږي د خپل ځان نه به پټ شي ها ځه نورې خبرې سیر ته که ځه د ځان نه به څنګه پټ شي ته چې کومه ګناه کوې اوس په ځمکه یې کوې که په اسمانونو یې کوې ها پس مکه کې کنه نو بیا ورا یوم اذ تحدث اخبار په صورت زلزال کې الله قیامت پرز بل از مکه خبرې نو د از مکه دم حلوي بده انده مونږ به کې کنه ګنا یو په کوم ځای کې پس مکه نو دوی خبره سدا انده مونږ به کې نو خللته انده مونږ به خبرې کوي الله دیني کې انده زموږه خیده ده کنه د الله په خپل د باندې گواهی کرام کاتبین شتي کې نشتي شتي کرام کاتبین ملک په دومره هر څه کې تر سنه پټې بیا هم ته ګناونه کې زکه دا خبره یاده ساتي چې څوک ګنا کول غواړي ګنا دی وکي ګنا دی کوي خبې درېغه خو دومره ده چې پاغه اندامونو دیو کې په کم اندامونو چې ولله نه ور کړی دا ولنې شرط دی چې بده خبره سره په سپخ کاری یو اندام یو نعمت تل الله در کړی ته بیا دغه په نافرمانی کې لګی سره په سپخ کاری کنه عذاب خلا پرې دا ولنې شرط دی دویم دا ګناونه کوا خو په دې شي ځکه به وکړي چې الله دې پکې نه ني سره په خنخ کاری اگر الله پیدا کرده و اگر رب دیو اگر توی مکه و تیکه و اگر دینی نو خواه خبر نده نو دیشی زیب او گوری چه الله تا بگی تا نخ کاری نو دریم گناو که خو پا شرط تا دی چه اگر زمکه دا اللہ نیدم بدا خبره چه دا اگر رب پا زمکه باندی لپاس ہوئی سیگه و دا اگر نفرمانی که بدا خبره کنده هم بدا خبره نو که دا دری خبری یه بیا سید گناهونه کوا چی سمره که کوا خود ادری خبری شتی دیسی اندام شتی زمان سر چه اغال لانی را کرده دیسی زی شتی چه اللہ نی نی نا دیسی زمک شتی چه اللہ نی نو مطلب سشو گناه مکوا مطلب داشو چی گناه مکوه انسانه یو طرفتم نیشی بچ که ده دغستر گی ده تا چی پی دی تیوی تا گوره تا پی دی تصویران تا دی فعشهی تا گوره هم دستر گی بخبری که ده جبا ده کنزلی از غیبت و دروغ و دوکی دراکی پی که هم دخل جبا بخبری که ده خپی چی تا پی دی گناهونو لورزی ده لسونه چی تا پی دی گناهونو ده لانه نفرمانیانی که ده لسونه بخبری که قالو انتقن الله چه گوه کری دی اللہ با گوه کری ادام دیده پارا چی دا انسان سشی خموت مینش پا سورت بنی اسرائیل که اللہ سوی ویزا با دا عمل نامور کرم چالا انسان اللہ اقرأ کتابک اللہ با تو بیا بخبروی دا عمل نامور دی ہوئے ہوئے گورا اللہ دوم را عجل و انصاف والا چی داری کی جہنم تا گوری نبوزی چی عمل نامه ملوشو پا گسلاس او داری کی روان کچر تا جہنم تا نه نه عمل نامه ملوشو نو سو کا ویوایا اقرأ کتابک ویوایا وگورا هر سب کیا غشاندیو کنیدی کفا بی نفسی کل یوم علیک حسیبا اللہ وینن پورے پخپل حسابو کزا نبخپل بدتا پتاو لگی دا حرس اللہ دی باورس بانی رحمو کی زیاد گناون نلری ساتھ ای بلکن ولو نشاء لطمسنا عنا اعیونیم او کچر دا وقت منگا نورانی بکر نورانی کڑے بوے منگا سترگی دا دوی فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون نمخ كي بشي لارتا خو سنگ بلي دل كي دوي سمت لفده ده الدنياوي سزا اللبان اللهو كما غوخته ده دوي دسترگي بما وراني كده
نظر به میتی اغسته وی نو بیا بوت حق سیخ کاره دی. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم او کچر دو غالو منگ خامخا شکلون ببدل کد دوی على مكانتهم ولا ربي بغبلو زينو باندي فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون نتاقد بنا لريد مخيط لونا دوا بسرا قرزيدو يعني الله ويزا ما دا تاقدو مشتي چيزا دوی بدي خبل خبل زيمان دي سكما كاني كما هدوی دا شکلون و پا کانو که بدل کم نبا مخ کی تلیشی و نبا ورست تلیشی و در اللہ رحمت تا چی دیسی نکی موقع والا ورکرده ومن نعمرون نکسو فی الخلق او آغا سوک چی عمر ورکو منگا غتا کمزوری کو باندامونو که افلا یعقلون این دوی عقل نلری اللہ وی سمر چی عمر دیری گی منگ دا انسان کمزور ہے کو باندہ منو کی اوڑکوال ہم کمزور ہے انسان اللہ الذی خلقکم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف سیش خارج ثم جعل من بعد ضعف قوة بید د کمزورتیان بعد سره وستو طاقت ثم جعل من بعد قوه ضعف وشيبه او بید طاقت نه بعد سره وستو بوډاواله او کمزورتیا نو څومره چې د عمر ډیریږي اندامونه کمزوري کیږي او دا غزوان چې د ولس و تلس و کالو لی دا غد اردو که خطا پوس مکو اغد چیوه چی بده پندهی مدل لی وخان دی زمال و یو خستاز را پندو بان در لی بسرم در لی دی اس بلکل دا سی دی چی پس وی نه پوام نه در ستا وی لیوانه دی بلکل دا غد تیم دا زوانی کسر لیوانه بی رو رو چی دی برکی گی نو پتو تلگی چیزه کمزور ہے کیگم نو بیا دوم را سٹیج تو ورشی چی در ملو تا نیشتی خوب پدی در دونوالا پوری خان دینا سندازو تا لگی چی حالات پا مام را روان دی رو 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 بیا کلا سیوز یو که یو زنگون یا دی کلا مٹ یا دی کلا سید کلا آخیر اگی بیا دیسی یو چی دوم را کمزور ہے چی سڑی دیسی عمر تا ورشی چی یو موٹی شی بس بیا دی مخ که روزی کمی ده بوداگانو جنگ لیدو یہ ویڈیو میں کہتے بوداگانو سخت دا عمرون ادیر زیادی یو بل لب جنگ ورغلی نو دا دوا یو بل پر خطی ناغا دریم چی پا غو بسی رازی رازی کو اخکی بایی گڑی ٹیم ولا گئی چی سبحان اللہ حیران شو موتا دا اللہ طاقت تا زانتا می سو چکو چی وقت با دیسی پا منگم رازی نو دا دویم چی کل راغی او دا دوی گواخی کهو دا لسونه چی بکی خود دو یا دو مولی دو یا دی مولی دو یا بکت براتو دا گواخ سر دری وانسی شو دری وانولی دو نو بی یو بل تاریان ریان کتو جو سکرائی چی منگ پاس بلکل لکا اغا ما شمانه نیا والا اقشان دا ما شمانه یو بل لور شی کنه اسی یو بل دیکور که بس اغا دو دری وسر اولی گی نبی در پاسی دو نینو مور پلا رشی را پاسی سبحان اللہ پا اللہ را دا قسم خورم چی اقا ما شمانانو پشم پراتو او بے پاکی دوم را طاقت نو جی را پاسی دلیوی لو میں اوز دوی تا چاوی تاسو جگڑا کوئی دا دو ران شیوی خو کار دی دری موران کو دا گواخی چی کوا دی راگی دو پی لاسول لک پا زور کی خودو اچی پی کی خودو یا غد دو مولیدو دی مولیدو او چاہتی دا ویڈیو پا دیسی ٹیم کی کھڑی دے جاگو دا بدا ٹیم کو حلال لے کر دمائی انسان سکم زور ہے دی اس پا دوی کی دوم را طاقت نیسی چرا پاس یہ وقت دویمو دا گٹی بے ماتا ہو لے یہ وقت دویمو سا زور ہو یا دا خلکو تا بے راشی زمنگ زور ہوئی نن آگا کتا پراتری غریبان دری کسان دیسی نیشی کولی چی دا یو پا گرا پاس ایزا نیشی کولی
اللوي سرشتيا خبر الله كريدا ومن نعمره ننكسه في الخلق الله كم زوره كوي باندا منو كي نسوج بكيو فلا يعقلون بس لو ديكي ده سوج سري ديكي ده سوج دادي چه كم زوره كيگه كم زوره كيگه يورز ببلكل سشي ختم بش. وما علمناه الشعر وما ينبغي له او ندخو او ندخو ولي من قدي پیغمبرت شاعري او ند مناسب د سره شاعري مشرکان وای کنه دا شاعر ده الله نو ته مونږ شاعري خولې ده نه په کار د پیغمبر لچ شاعري وکي نه نه مناسب ان هو الا ذکر وقران مبين نه دې دا کتاب مگر نصیحت او قران ښکار دی لينذر من كان حيا د دې د پاره چې ویرې هغه څوک چې ژوندی دی وایي چې د قرآن دې دپاره چې ژوندي ویرئ نو لازم به ژوندي یېرئ خو دې چې مراد څوک دی چې زړونه یې ژوندي ويحق القول على الكافرين او ثابت شي او ثابت شي حجت به کافرانو باندې اولم يروا انا خلقنا لهم ایا نګوری دوی یقینا منګه پیدا کړی دی د دوی د بار مما عملت ایدینا دا غینه چې جوړ کړی دی لاسونو زمنګه انعام ساروی فهم لها مالکون څه بل شو بل دې کوته چابی بس مر لڑکی دس زور پیو کے بڑی بیٹری ربر ہی نہیں زور کا خلق کم جی تو رسی دو أولم يروا أين قردوي أنا خلقنا لهم شبيدا كريدي من قد دوي دبارة مما عملت أيدينا داغسنا جور كريدي لا سنو زمنغا أنعاما ساروي فهم لها مالكون ندوي داغي مالكان دي الله قسم قسم نعمتنا رأيدي وذللنا لهم فمنها ركوبهم او تابع کردي دي منگ دغ ساروي دا دوی دا بارا نباز دا دينا سورلي دا دوی دا ومنها يأكلون او باز دا غينا دوی خوري غوخ دا غي خوري ولهم فيها منافع ومشارب او دوی لره باغی کی فایدی دی او دسکو سامان دی افلا یشکرون اینو شکر نادا کی دوی واتخذو من دون اللہ آلیا او نیولی دی دوی سوا دالان نور معبودان لعلهم ينصرون د دې د پاره چې د دوی سره مدد وکړی شي معبودانی ولې نیولی دي دلته څه ذکر شوی چې د دوی سره مرسته وکړي لا يستطيعون نصرهم طاقت نه لري هغوی د مدد د دوی وهم لهم جند محضرون
او دا مشرکان اغوی لرا لخکر دیا زرکر شوی اللہ وی دوی بخپل دا اغوی چوکی داری که این اغوی برا دوی سمرستو کی سناشنا خبر اللہ وکر پا درگام بحر او پا درگا و پا دربارم چه تا پولس لیدره بحر چه ولیدی وی دا دیره پرا چه ملک حالات خراب تی نو بحری سیکورٹی گارڈ و درولی نو اغوی چیکنگ کئی هلکا چی دا دی دربار دا ساتلو دا پار پولس تا زورت تی نو دا دربار والا بدا خلق سوا ساتی او دے بس روان دے کلوی بچی را کے کلوی پلانے شرا کے کلوی پلانے اللہ وی نو دو پخپل دا ہوئی چوکی داری کئی لگیا دی سم رستا بے ہوکی فلا یحزنک قولوم نو غم جندی نکی تال روینا ددوی انا نعلم ما یسرون وما یعلنون یقینا منگا پوئی گو پاغ سا چی دوی پٹی او پاغ چی دوی کارکی اولم یر الانسان ای نگوری انسان انا خلقناه من نطفه چی یقینا منگا پیدا کردی دید نطفینا فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ نو دغا وقت دے جگڑا ماہر دے اخکارا اللہ وی ناشنا خبر دوی پیدا کرے می دسن دے نا منی دا قطری ندے بے جگڑی کے او جگڑی دا اللہ ببارکے کئی وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقًا او بیانی زمان دا بار مثال او ہر کڑے دے اخبال پیدائش عاصب نوائل راغلے و پر رسول زم پسی حضور اڑا ڈوکی دزان سر راغست ناغا ڈوکی باندی دی سی زور کو یو آغا سشو خاوری شو بلکل بلکل ختم شو و تیوی دا دا ڈوکی و بیا اللہ رجون دیکھئی تس خبری کیو اللہ اتونا نذکرو وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقًا اللہ وی زمان دے پارا مثالونا بیانی و دا تیر دی جدے سنگ ما پیدا کرے دلتا خلا بیا ما دو کشتی دا دی اڈو کی نبدا انسان پیدا کی دے چی ما پیدا کونو دا اڈو کی ہو اخوا اڈو کی ام نو قال من یحی العظام وی رمیم وی دے سوک برا جوندی کی دا اڈو کی پا دیسی حال کی چی آغا با زر زرائی قل تورتو آیا یحییها الَّذی انشایا اول مر راجون دے بے کی آغا ذات چی پیدا کڑی دے پاول پیر وہو بکل خلق علیم او آغا بار مخلوق باندے پوادے الَّذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا اللہ غزات تے چی پیدا کری دے تاسو چی پیدا کری دے تاسو دا پارا چی پیدا الَّذِي جَعَلَ لَكُم مِّنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ نَارًا اللَّهَ غَزَاتِ چِ پیدا کرے دے ساسو دا پارا دشنی ونینا نارا نور فَإِذَا أَنتُم مِّنْهُ تُوقِدُونَ نو دغا وقتا سداغی نور بلوی اولیسَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرِ اے ندیا غزات چی پیدا کری دی اسمانو ناوزمکا بقادر قادر علا ان یخلق مثلهم پا دی خبر چی پیدا کی بشاند دوی بلا اولنا وهو الخلاق العلیم او غدیر پیدا کون کے خبو دی انما امرو اذا اراد شیئا
یقینا شان د الله داده کله چې اراده وکړي د یو شي د پیدا کولو ان یقول له چې وی هغه ته کن شه فیکون نو هغه شي فسبحان الذي بيده ملکوت كل شيء بس پاکي ده دغه ذات دپاره چې په لاس د هغه کې بادشاهي د هر شي ده وإليه ترجعون او هغه ته به تاسو ټول واپس کېږئ. هدي سرچینې زمونږ د درسوم اختتام ته ورسېدو. الله سبحانه وتعالى دي منغا بقرآن وحديث ما نفوكي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.